بسم الله الرحمن الرحیم کیم یو کیټ لپاره د فزیکس یو سو ایم سی کیوز دی ځان سره چې یاد ساتي په دې کې اول نه دی چې واټ از د ایس آی یونټ اف فورس موږ سره چې کوم فورس ته کلاس 9 پیس کې بتاسو ویلې سیکنډ ایئر پیس کې بتاسو ویلې چې د دې یونټ چې دی هغه موږ سره سره دی آیا د فورس یونټ موږ سره جول لے نیوټن دے پاسکل لے او کنه واټ ته نکته تاسو تیاری کلاس 9 پیس کې موږ دا ویلې دی چې د جول د فورس یونټ چې دی هغه زموږ سره نیوټن دی دا به هیروینو ٹھیک شو ښه بیا زما سره دویمې دی د دویمې ماته څه وایي غوږو ته کې دی یوه لای بیان کړې ده چې تاسو ته ولیم چې سوی چې ویچ لاسټ سټیټس دیټ هغه کومه لا ده چې هغه موږ ته دا بیانې د فورس بټوین ټو چارجز چې زموږ سره دوه چارجز دي او د هغې په منځ کې چې کوم فورس دی از ډایرکټلی پروپورشنل ټو د پروډکټ آف چارجز چارجز کم پروڈکٹ چیز آگے تھا ڈائریکٹلی پروپورشنل لے اینڈ انورسلی پروپورشنل ٹو دا اسکوئر آف دا ڈسٹینس بٹوین دیم چارجز تھا ڈائریکٹلی پروپورشنل لے اور انورسلی پروپورشنل لے کل جی منگا ددوی ومنس کی کم ڈسٹینس والو ادا آگے منگا اسکوئر والو نو آیا دگی لا تچ دے منگا سوایو آیا دے تمنگا اوہم لا وایو دا کولم لادا پیراڈے لادا او کنا ہکس لادا نو ستاسو په خیال دا څه ده کم انسر کې مالیکل دی نه هغه زموږ سره دی کولمز لا نو دا به هیروئین نو ښه بیا راشه درېمي نمبر ته چې درېمي ماته څه وایي غوږو ته کې په تفصیل باندې واورئ درېمي ماته وایي چې واټ از د اکسلریشن ډیو ټو ګریویټی آن د سرفیس آف ارتھ د ګریویټی د وجې نه سرفیس آف ارتھ باندې چې کوم اکسلریشن دی زموږ سره څه برابر دی 8.9 میټر پر سیکنډ اسکوئر 9.8 میټر پر سیکنډ اسکوئر 10.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر 11.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر نو د دې انسر زما سره دی 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر نو دا به هیروینو ٹھیک تو ها بل سلورم نمبر دی سلورم نمبر ما دوی چی ان ا ویکیوم آل الیکٹرو میگنیٹک ویوز کم ویکیوم چی دی او سونه الیکٹرو میگنیٹک ویو چی دی ٹریول ایٹ دی سیم سپیڈ دا ټول په یو شان سپیډ باندې دا ویو شری ور رواني واټ از دا سپیډ نو دا سپیډ زموږ سره شری دا دې سپیډ زموږ سره شری 3.8 ملټیپلای 10 ٹو پاور 5 میټر پر سیکنډ 3 ملټیپلای 10 ٹو پاور 6 میټر پر سیکنډ 3 ملټیپلای 10 ٹو پاور 7 میټر پر سیکنډ او 3 ملټیپلای 10 ٹو پاور 8 میټر پر سیکنډ نو دا دې انسر زموږ سره شری 3 ملټیپلای 10 ٹو پاور 8 میټر پر سیکنډ ٹھیک شو ها بیا بل زما سره سو بل زما سره دی چې ویچ آف دا فالوئنگ کوانٹیٹی از ا اسکیلر لاندینی کی کومه کوانٹیٹی دا چې دا چې هغه اسکیلر دا آیا زما سره ویلاسٹی دا فورس دے ورک دے اکسلریشن دے نو وہ ویکٹر کی زما سره ڈائریکشن پکاری بس اسکیلر کی زما سره ڈائریکشن نه پکار نو بدی کی کوم ورک چې دے نو دا زما سره اسکیلر کوانٹیٹی دا بیا زما سره دی چې دې د لگزان ورک کوي چې واٹ ټایپ آف ویو از ا ساؤنڈ ویو ساؤنڈ ویو چې دا کوم قسم ویو دے دا لانگیچوڈینل ویو دا دا ٹرانسورس ویو دے دا الیکٹرو میگنیٹک ویو دا کنا دا سرفیس ویو دے نو دا دی صحیح آنسر چې زموږ سره دی نه هغه لانگیچوڈینل ویو دے نو دا به هیروي نو بل زما سره دی وګور کې دی دا سوې چې واټ از دا پینامینا آف سپلیٹنګ آف وائٹ لائٹ انټو اٹس کانسټیچوئنٹ کلرز کار وائٹ لائٹ چې دی هغه چې کله موږ دا پریزم نه چې کله پاس شي نه دا غې نه زموږ سره اسپیکٹرم چې دی هغه جوړیږي نو دې پینا مینا ته چې دی موږ څه وایو آیا دې د ریفریکشن وایي دې د ریفلیکشن وایي دې د ډسپرشن وایي کنه دې ته ډیپریکشن وایي نو د دې صحیح انسر زما سره دی ډسپرشن نه دغه ته ډسپرشن وایي ٹھیک شو بیا زما سره دی چې د انرجی پوزیس بای ا باډی ڈیو ٹو اٹس موشن باډی کې چې کله موشن پیدا شي دا هغه چې کوم انرجی دی نو دغه انرجی ته موږ څه وایو آیا دې ته پوٹینشیل انرجی وایي کائنیٹک انرجی وایي ترمل انرجی وایي کیمیکل انرجی وایي د موشن د وجې چې کومه انرجی پیدا کیږي نه هغه ته مونږه کائنیٹک انرجی چې دا هغه وایو ٹھیک شو بیا بل زما سره دی دا سوې غوږ ته کې دی چې ویچ پرنسپل سټیټس دیټ د پریشر اف ا فلوئیډ ډیکریزز ایز اټس ویلاسټی انکریز سونه چې ویلاسټی انکریز کیږي د فلوئیډ کمپریشر چې دی نه هغه ډیکریز کیږي نو دا زموږ سره کم پرنسپل لې نو آیا دا زموږ سره آرچیمیڈس پرنسپل لے پاسکلس پرنسپل لے برنولیس پرنسپل لے کنا دا زموږ سره نیوٹن تړلا دا نو یاد ساتي دا زموږ سره سره برنولیس پرنسپل لے بیا بل لے چې دا موږ د سوې خبرې ښه
دا ماته سوئی چې وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے فنڈامنٹل فورس ان نیچر. پلان دینی کی کمی اداسی دے چی آغا پا فورس کے فنڈامنٹل نیچر نہ لري. گریویٹیشنل فورس ہوتا وی، الیکٹرو میگنیٹک فورس ہوتا وی، فریکشنل فورس ہوتا وی، اسٹرانگ نیوکلیئر فورس ہوتا وی. نو دا دے صحیح آنسر زموں سر دے سر فریکشنل فورس. نو دے اوس ایم سی کیو جو کیم یو کیٹ پر استا سولے جے پیدا در کولے شی وی گوری سیوی کئی. امید کو مدد بتا سو شی وی نارمل گو سرم شیئر کے. تھینک یو.